بسم الله الرحمن الرحیم. تیره ورځ موږ تاسې په جاوا کې په دې موضوع باندې کار وکړ چې څنګه آوټپوټ وکتلی شو او دوه میتودونه مې یوز کول، سیسټم ډاټ آوټ پرنټ او پرنټلن میتودز باندې خبرې وکړې. نن راځو موږ تاسې په جاوا کې کوم موضوعګانو باندې چې غږیږو. نننۍ موضوع موږ تاسې وایو ویریبل. څه شی وایو؟ ویریبل وایو. ها، ویریبل پیژنې چې ویریبل څه ته ویل کېږي کنه. اوس موضوع موږ تاسو سره همدغه ده. په کمپیوټر کې ګوره د ټولو نه مهمه موضوع چې ده هغه موږ سره څه شی ده؟ مهم پرزې چې ډېر کار کوي. دا خو ګوره پرون هغه پرنټلین موضوعګانې چې کار وکړه. کمپیوټر کې ټول کار موږ سره پروسیسر کوي. څه کوي؟ او دا شی چې چالان ساتي دا یې څوک ساتي؟ ریم ساتي. څه شی ساتي؟ دا پروګرام چې چلاندېږي موقت وخت دپاره دا چېرته پرته وي؟ په رم کې. نو دا به میلي تاسو په نیټورک د کمپیوټر بیسیک اساساتو کې. اوس زمونږ دا پروګرام چې چالان شي ګوره ښه، دا مو چې چالان که اوس رن شو، دا هم چې کله رن که ګوره ښه، د اوس په حافظه کې ځای ونیولی ده. پوه شوې؟ نو نننۍ موضوع موږ تاسې موضوع چې کومه وایو هغه موضوع د موږ سره ویریبل. څه شی وایو؟ ویریبل باندې خبرې کوو. ښه، variable څه شی دي؟ variables are named memory locations which is used to store the data. variable په میموري کې موقعیتونه دي چې د ډیټا د ساتلو لپاره څه کیږي؟ استفاده کیږي. ویریبل څه شی ده؟ په میموري کې یو نومول شوی موقعیت چې د ډیټا یا د معلوماتو د ساتلو په خاطر استفاده کیږي هغه ته څه ویل کیږي؟ ویریبل ویل کیږي. ګوره زه راځم دلته څه کار کوم. دا موږ سره فکر وکړو چې میموري ده. دا څه شی ده؟ میموري ده که نه ده؟ صحیح شو؟ میموري داسې په بخشونو ویشل شوي، په غټو غټو بخشونو ویشل چې وخت رانه ونیسي. ښه، دا مو یو دلته دا بخش شو او کنټرول نیسم یا به بل جوړ کړم. زه بل به راواخلو، بلې دا صحیح ده او بل هم راخلو دا او بل به هم راواخلو دا. صحیح شو که نه؟ اوس راځو څه کار کوو. دا راخلم داسې سره کش کړه. ورسېدې په دې موضوع. اوس موږ سره دا میموري شو. زه وایم د میموري دغه ساحه چې زه دا پروګرام چالان کړم په میموري کې دغه ساحه ریزرف سي. دا ساحه د دې پروګرام مربوط سي چې په دې کې بل څوک بیا چې شی ذخیره نشي کړلی. نو دې ساحې ته جوړولو ته هم دې ساحې ته ویریبل وایي. د دې ساحې نوم ته چې وایي ویریبل. ښه، ویریبل څه شی دي؟ ویریبل معنا متحول. ښه، موږ ویلی چې ویریبل آر نیم میموري لوکیشن ویچ از یوز ټو سټور د ډیټا. ویریبل د خاص موقعیتونه په میموري کې چې د ډیټا ساتلو په خاطر باندې استفاده کیږي. موږ تاسې هغه ته څه وایو؟ ویریبل ورته وایو. ویریبل دوه موضوع دي پکې. څو موضوع دي؟ دوه موضوع دي یا درې موضوع ویو. یو ډیکلیریشن. څه شی؟ ډیکلیریشن. او دویم انیشیالایزیشن. څه شی؟ انیشیالایزیشن. او بل څه شی؟ یوزیج یا استعمال. دا هغه ټرمینالوجیز یا اصطلاحات دي چې موږ تاسې ویریبل ډیکلیریشن کوو په ویریبل جوړولو کې یعنې استفاده کوو. اوس موږ تاسې راځو اولین موضوع موږ څه لیکلی ده؟ ډیکلیریشن. ډیکلیریشن څه شي دا وایي؟ په میموري کې یو موقعیت ته نوم او نوعیت ورکول دې ته چې وایي ډیکلیریشن وایي. زه په دې پروګرام کې باید داسې یو کوډ ولیکم چې یعنې د هغه کوډ په ذریعې سره په میموري کې زه ځان ته یو ځای جوړ کړم ونیسم. پوه شوې که نه؟ نو دا د ځای جوړولو دې مرحلې ته چې ویل کېږي؟ دې ته ډیکلیریشن وایي. موږ ورته چې ویریبل ډیکلیر شو یا ویریبل ډیکلیریشن ورته وایي. دا موږ سره میموري ده. څه شی ده؟ زه یم چې پروګرام چالان کړم یو ځای پکې پاتې. دا ځای څه شي دپاره زه ځان ته ریزرف کوم؟ څه شي دپاره؟ دې لپاره چې وروسته معلومات پکې ثبت کړم. څه رقم معلومات پکې ثبته یې؟ عددونه، حروفونه، تاریخ چې پکې ثبته یې؟ اشاري عددونه چې ثبته یې؟ اوس نه، دا به ته مخکې له مخکې ورته وایې چې دا موقعیت زه د څه شي دپاره ریزرف کوم. نو ډیکلیریشن موږ داسې وایو. ښه، assigning data type and name to memory location. په میموري کې یو موقعیت ته
ډیټا ټایپ تعینول او نوم ورکول دې مرحلې ته چې ویل کېږي ډیکلیریشن ورته وایي. اوس زه غواړم څه کار وکړم. موږ تاسو سره دلته دا شی ده میموري ده. زه په دې میموري کې ماته یو ساحه جوړه کړه چې زه بیا وروسته نمرې پکې ذخیره کوم. څه پکې ذخیره کوم؟ نو زه نمرې عددونه دي که حروفونه دي؟ عددونه دي. نو اول زه په کوډ کې داسې ورته لیکم انټ معنا انټیجر، انټ معنا انټیجر، او ورته وایم چې انټ سکور. انټ د دې جملې مقصد څه شی سو؟ د دې جملې مقصد دا شو چې په میموري کې ما ته یو موقعیت جوړ کړه د سکور په نوم باندې چې په هغه کې زه بیا چې ذخیره کوم انټیجر. دې ته چې ویل کېږي دې کار ته دې ته وایي ډیکلیریشن. که موږ دا کوډ ولیکو دا څه کېږي؟ یعنې دا راځي په میموري کې یو ساحې ته نوم ورکوي. مثلا دې ساحې ته نوم ورکړه چې شی سکور. موږ چې دا ولیکو انټ سکور، یعنې په میموري کې یو موقعیت جوړ کړه د چې شي په نوم باندې د سکور په نوم باندې چې زه بیا په هغه کې څه شی ساتم؟ نمرې ساتم. پوه شوې؟ او عدد ساتم. نمرې نه چې شی ساتم عدد، هر رقم عدد پکې بیا ساتلی شو. نه شوې پوهېدلی هر رقم ته نه خو عدد. نو ځکه اشاري عدد پکې نه شو ساتلی، فقط بیا چې پکې ساتلی شو ثابت عدد ساتلی. اوس دا دې مرحلې موږ ډیکلیریشن ویریبل مو ډیکلیر کړه. اوس که موږ ولیکو انټ سکور، یعنې موږ ته یو ویریبل د سکور په نوم باندې جوړ کړه چې د جوړېدلو او دې مرحلې رامنځته کولو ته چې شی ویل کېږي ډیکلیریشن. اوس ورته څه وایم؟ ورته وایم چې ته څه کار وکړه دې نه وروسته ورته وایم سکور مساوي کړه له 90 سره. دا څه معنی؟ یعنې په میموري کې چې هغه ځای ما جوړ کړی و د چې شي په نوم باندې د سکور په نوم باندې په هغه کې ته څو ور واچوه؟ 90 ور واچوه. سر د خلاص شو په دې قصه. نو د میموري کې هغه ساحه کې څو ور غوځار کړل؟ 90 ور ختم کړل. نه به یې پوه شوی. ورسېدې موږ سره دا مرحله راغله. دې ته وایي انیشیلایزیشن. هلته مو ډیکلیر کړه، دلته مو انیشیلایز کړه. انیشیلایزیشن څه معنی؟ assigning value to a variable is called initialization. assigning value قیمت اچول، ویډیو قیمت وایي. assigning value to a variable is called initialization. او څه کار کوو؟ میموري ته د یو موقعیت ورچول دې دپاره څه ویلل کېږي؟ د میموري یو موقعیت ته د ډیټا د معلوماتو ورچولو ته څه ویلل کېږي؟ انیشیلایزیشن ورته وایي. او بل یوزیج دا خو اوس موږ میموري کې یو ځای جوړ کړه، اول ته پکې څو پراته دي؟ 90. خالي بس پروګرام چالان کم میموري کې یو موقعیت جوړیږي او هلته پکې څو اچي؟ 90. دا موږ نه وینو، دا شاته پراته دي. اوس دا ویریبل موږ ډیکلیر هم کړه، انیشیلایز هم کړه، خو لا تر اوسه مې یوز کړی یا استعمال کړی نه ده. نو زه ورته وایم چې څه وکړه؟ ورته وایم چې سیسټم څه ورته وایم؟ ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او چې شی راته پرنټلن کا سکور. دا اوس مونږ یوز کوو، یعنې چې په سکور کې دا مونږ ته په آوټپوټ کې چې راښیي، په سکور کې چې شی نه پراته وي هغه به راښیي. نو دا ته ویل کېږي ویریبل. اوس به اول ویریبل خو د خیر وپېژنده. اوس مې د سلایډ له مخکې درته تشریح کوم، اوس پوهېږئ. مخکې اول نه سلایډ ښه نه سړی راوړی. اوس راځو موږ تاسو ویریبل اینډ لیټرل. A variable is a name storage location in the computer's memory. ویریبل څه شی ده؟ ویریبل یو نومول سوی موقعیت ده د کمپیوټر په میموري کې. A literal یو ویریبل ده او بل دلته چې ویلي دي literal. literal څه شي ته وایي؟ A literal is a value that is written into the code of program. هغه قیمت چې موږ په ویریبل کې ذخیره اچولي هغه ته چې وایي literal وایي، او خپله دا ویریبل خو موقعیت دی دې ته چې وایي ویریبل وایي. Programmers determine the number and types of variable as program will need. نو یو پروګرامر ګوري چې دغه پروګرام کې ماته د څومره ویریبلونو ضرورت ده، بیا همغومره ویریبل ځان ته څه کوي؟ جوړوي په هغه کې. اوس راځو موږ تاسو ګوره ویریبل اینډ لیټرل. ګوره this is line is called a variable declaration. مخکې مې درته ویلي اینډ ویلیو دوی د چې په نوم ویریبل جوړ کړی ده د ویلیو په نوم باندې. دې مرحلې ته چې وایي ډیکلیریشن. د فالوینګ لاین از نو as an assignment statement. دې assignment statement یا initialization چې ورته وایي. ویلیو مساوي د ویلیو 5 is stored in memory. ویلیو څه ده؟ پس چیرته ذخیره کېږي؟ هلته ذخیره کېږي. دا په هماغه خبره مې چې درته وکړې. اوس دا چې راوړي جمع دومره زر پسې راوړې ده. دومره زر پسې خلاصه شوه. ډیټا ټایپ یې چېرته دي؟ یو دغه چې
تصور وکړه چې ویریبل نیمز دي یا ما مطابق در دلان شو ښه ډیټا ټایپ یې بیا وروسته راخیستي دي ښه زه خیر اوس ګورو موږ تاسې په څه باندې خبره کوله تر کوم ځای راغللو ویریبل مو وپېژانده څه مو وپېژانده ویریبل مو وپېژانده ویریبل باندې هم پوه شو او لیټرل باندې هم پوه شولو ښه اوس موږ تاسې دا عملیه کول غواړو څه عملیه کول غواړو داسې عملیه زه وایم دلته یو ویریبل جوړ کړه یو ویریبل جوړ کړه چې په هغه کې زه څه شی ذخیره کوم عددونه نو دا مین سټرکچر خو دې یاد کړی ده که نه نو زه راځم دلته ورته لیکم چې انټ ا څه معنا او اخر کې سمې دا څه معنا شوه جوړ کړه په میموري کې یو موقعیت د چی په نوم د ا په نوم چې په هغه کې بیا زه چې ذخیره کوم انټیجر یا عددونه ذخیره کوم ها دومره شان لپاره یو تنه انټ لیکي او خلاص هم دومره خبره لپاره انټ کنه ګوره انټ ا انټیجر ټایپ نه ویریبل د چی په نوم جوړ کړه د ا په نوم باندې خلاص شو دا چې زه رن کوم دا اوس مونږ چې شی په سترګو نه ګوره اخر کې نتیجه رانغله بیوټ سنس خلاص شو میموري کې یو موقعیت جوړ کړه د چی په نوم د ا په نوم باندې چې په هغه کې مونږ چې ذخیره کولای شو عدد اوس ګوره زه ورته لاندې ا ته ویلیو اساین کوم ورته چې ا ایکوال ټو کابل په ا کې څه واچوه دا ولې دا رن کومه نه کېږي دا ولې سور خط نه راغلی آفرین د هغه دې ته دا انټ څه شی ده دې ته ډیټا ټایپ وایي دې ته څه وایي ډیټا ټایپ انټیجر ډیټا ټایپ سو خان نو د ای ویریبل ډیټا ټایپ چې ده هغه انټیجر ده هغه څه شی ده انټیجر ده ها او بل څه شی ده او موږ اوس غواړو په انټیجر ځای کې څه واچو حرف ورواچو هغه نه کېږي لکه چوکۍ د رئیس جمهور د ترازی او ملازم هلته کوي بیا هغه ټایپ سره جوړښت نه کوي یو هر شی باید په خپل ټایپ کې کېښودل شي که نه لکه خلک نه وایي په یو شعر دی رحمان وایي په نارنج کې مې انار لیدلی که نه دغسې قصه ده ښه لکه ونه د نارنج ده او ته پکې انار راشنه کوي اوس دا حساب ده دا سر نه خوري سره نو اوس ټایپ نو موږ ورته چې ا مساوي کله څه شي سره ده اتیاو سره اتیا په ډبل کوټیشن کې نه نیسو ولې چې هغه څه شی دي عدد دي او په آخر کې څه شی سیمی کولن اوس چې دا پروګرام رن کړم د ا په نوم باندې یو موقعیت جوړ شو په میموري کې او په هغه کې څه واچول اتیا واچول نه شوي پوه اوس زه ورته چې دا اتیا ماته آوټپوټ کې راوښیي که نه اتیا نه زه ورته چې په ا کې هر څه دي هغه موږ ته څه کې راوښیي آوټپوټ کې نو راځم ورته لیکم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن صحیح ده او اوس خلاص څه شی راوښیي په آوټپوټ کې انټ نه انټ خو ډیټا ټایپ دا ډیټا ټایپ څه نه وایي اتیا نه چې اتیا مې ولیکل بیا مې ویریبل شته جوړه خو ډایرکټ مې ورته ویلې چې اتیا راوښیي چې ا کنه د ویریبل نوم کنه ګوره اینه مونږ ویری انټ خو ډیټا ټایپ سو هغه ویریبل په چی شي سپیشل کې نوم باندې دا ا اوس یو ویریبل ده نو مونږ ته آوټپوټ کې ا راوخه ا خو حرف دا ولې په ډبل کوټیشن کې نه نیسم کته د عادت لپاره جوړ نه ګوره زه دا راخلم ډبل کوټیشن کې یو نیسم که ډبل کوټیشن کې مې ونی خو آوټپوټ کې ماته چی راخی خپل ا نه خپل ا ډبل کوټیشن منځ کې چې ولیکل دغه ا چې دا ا اوس دغه ا ته اشاره نه کوي ها دا خپل جدا مستقل ا مقابله سره راخی ګوره ډبل کوټیشن کې چې د چی ونی ولغه نو زه غواړم چې نه ا مراخه هدف مې هغه ویریبل ا ده نو د ویریبل نوم چې کله تاسو آوټپوټ کې راوړي هغه په ډبل کوټیشن کې نه نیول نه نیسي ها نو زه راځم ورته لیکم چې څه شی ا چې کله موزدار واخې سره اوس چې رنګ ګور آوټپوټ کې ماته سو راخی ان دلاړل میموري کې او چې جوړم شو د انټیجر ډیټا ټایپ نه د چی په نوم د ا په نوم باندې او هغه کې سو واچول اتیا واچول نه پوي په دې خو صحیح مطمئن شم او کله ته زیات عددونه یې ټول عددونه لاندې څه شي لکه چیرته چې لکه څنګه یعنی په ای ورول کې تنه د اتیا نه نور هم عددونه ها اوس ا ایکوال ټو 90 صحیح ده کنه ا ایکوال ټو 15 شپېته او ا ایکوال ټو څومره 90 به کوزه ته داسې وایې ټول انګل سره کوي کنه نه ګوره غوږ ونیسه چې وکړه غوږ به ونیسې زه اوس تا ولیکم اول یې په میموري کې یو ځای جوړ کړي چې په نوم باندې ا په نوم ما ورته ویل چې بیا مې ورته چې په ا کې چې واچوه ا کې څو لاړل نه ا کې څو لاړل بیا ورته چې ا کې 90 واچوه اوس ا کې څو پراته دي 90 اتیا لاړل نه ښه اوس ورته په ا کې 15 شپېته واچوه په ا کې څو پراته دي 90 ته نه لاړل اوس ورته په ا کې 90 واچوه په ا کې څو پراته دي 90 اوس چران کوم آوټپوټ کې ما ته چې راخی 90 به راخی خو نه راخی دا په میموري کې دا ورته چې هغه د موقت لپاره وي چې موقت و میموري دی
څنګه موقته ده بل عدد په ورکولو سره پخوانی عدد خود له منځه ځي دې ته وایي ویریبل. ویریبل تحت اللفظي یا لغوي معنا متحول. ویریبل څه معنا؟ متحول. دا تغیریږي چې یو ورځ هغه بله ویلیو ته ختمیږي. اوس ګوره دا چې رن کړه، اوس ګوره صحیح شو نه وي. اوس یو کار بل کومه، دلته راځم کنټرول سی دې نه کاپي وباسم، راوړم یې دلته کنټرول وي پیسټ مې، بیا راځم دلته کنټرول وي پیسټ مې، بیا دلته راځم کنټرول وي. اوس آوټپوټ کې ماته چی کوي؟ ټول راغی. اوس ټول راغی. ولې؟ اول یو موقعیت یې جوړ کړه په میموري کې د ای په نوم، په هغه کې څو واچول؟ 80. بیا یې هغه راوښوده، بیا یې نوي پکې واچول، بیا یې راوښوده، بیا یې 65. نو ټول ګوره اوس ګوره دا سټیټمنټ لاین با لاین اکزیکیوټ کېږي، اجرا کېږي. ښه چې کله موږ تاسې راځو دلته دا رن کړو، څو دي؟ 80 90 95 نه شوې پوه په دې قصه باندې. نو هدف دا کوډینګ طریقې سره درته معلومې چې موږ تاسې څنګه کولی شو دا کار راوخلو. ویریبل دې مو پېژندل، ویریبل ډیکلیریشن دې مو پېژندل، ویریبل انیشلایزیشن دې مو پېژندل که نه چې څنګه کېږي. اوس زه راځم دلته بل ورته یم انټیجر سکور. څه معنا؟ یو ویریبل جوړ کا د سکور په نوم باندې. او اوس راځم عمل ته ډایرکټ هم ته کولی شي قیمت پکې واچې. ویریبل سکور دا اوس ګوره ډیکلیریشن او انیشلایزیشن دواړه څه وشول؟ په یو ځای کې وشول. یو ویریبل جوړ کړي د سکور په نوم باندې، او څو پکې پراته دي؟ 2 نوي. زه اوس وایم چې دا ماته په آوټپوټ کې راوښیي چې تا نوم صدیق الله ده که نه؟ عنایت الله. چې د عنایت الله نمرې 2 نوي دي. نو ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن او خلاص او دې وایي چې څه شی ډبل کوټیشن منځ کې ورته ودې وایي چې عنایت الله یا سکور اف عنایت الله از سکور اف عنایت الله از د عنایت الله نمرې دي. بیا دې مخې ته اوس ورته وایم چې وښیي چې 2 نوي. اوس څنګه کوي؟ څه ولیکم؟ 2 نوي خو راړئ، خو زه خو ما خو 2 نوي ما کېدای شي هلته بیا ښه لیکلي بیا به دا بدلوم. زه ورته وایم چې نه هغه ویریبل سکور ویریبل کې چې هر څه پراته وي هغه راوښیي. نو چې وکړم ورته؟ سکور مساوي 2 نوي نه، که 2 نوي خو نو بیا خو ضرورت نشته. اوس ګوره که نه ما ورته ویلې چې سکور اف عنایت الله از څومره؟ دلته باید چې ولیکم؟ دلته باید ولیکم سکور که نه؟ خو دا ما ته اوس آوټپوټ کې چې راښیي؟ وایي سکور اف عنایت الله از د عنایت الله سکور څه شی دي؟ سکور دي. ځکه هماغه تا لیکلي ډبل کوټیشن منځ کې مې درته ویلي چې څه ورته ولیکې هغه هماغه شی. اوس د ویریبل نوم ته ډبل کوټیشن نه بار نیسي، څنګه به یې کوې؟ ورته وایم سکور اف عنایت الله از د عنایت الله نمرې دي څومره دي؟ ورته وایم دې په ډبل کوټیشن نه باندې ورته ولیکه چې څه شی. خو دا غلطي شوه، غلطي نیسي. ورته وایم اول دا جمله پرنټ کا، دا جمله څه وکړه؟ پرنټ کا. صحیح ده که نه؟ سکور اف عنایت الله از. بیا له همدې جملې سره جمع یعنې یو ځای که ورسره څه که؟ یو ځای که ورسره. چې ورسره یو ځای که له همدې جملې سره چې یو ځای که سکور یو ځای که. ګوره ښه هدف مو دا ده چې تاسې ملټیپل څو قیمتونه څنګه کولی شي یو ځای کې سره راواخلئ. ښه اوس ګوره چې کله موږ تاسې راواخلو دا رن کړو، آوټپوټ کې موږ ته څه راښیي؟ سکور اف عنایت الله از وایي 2 نوي. نو دې سیسټم باندې هم ګوره ځان پوهېږه ښه چې جمع څه کوي؟ جمع 2 خاصیته لري. یو خو دا چې عددونه جمع کوي او حروفونه چې دي هغه سره څه کوي؟ یو ځای کوي. او عدد او حروف هغه هم یو ځای کوي. ګوره عدد له عدد سره جمع کوي، حرف له حرف سره یو ځای کوي، او حرف له عدد سره هم یو ځای کولی شي. نو دا جمع په ذریعې سره تاسې کولی شي دا راواخلئ. ښه او بیا ورته وایم چې 2 نوي. له دې 2 نوي نه وروسته بیا دې سره یو ځای کړه. چې شی ورسره یو ځای کړه؟ ډبل کوټیشن منځ کې، او ورته وایم ودې لیکي چې اینډ هی از او هغه ده فرست اول نمره. اوس ګوره رن کړو، آوټپوټ کې ګوره موږ ته وایي ښه چې سکور اف عنایت الله از 92 and he is first. او که چېرې زه اوس دا ډېروم هم ګوره 5 نوي مشکل نشته، ځکه هلته ما ویلیو خو نه ده ورکړې سکور بیا هغه مې راکړي. اوس ګوره دا راواخله پرانې ته موږ ته وایي چې سکور اف عنایت الله 5 نوي and he is first. نو ګوره هدف مو دا چې څنګه ویریبل جوړ کړو، څنګه یې آوټپوټ ورکړو، څنګه یې له نورو حروفونو دې شیانو سره یو ځای کړو. ته به د سبانۍ اسایمنټ هم وکړې، بیا به د خیره سره هفتې په ورځ باندې سره وبرېږو. تکرار کوه که نه چې تکرار ونه کړې بیا خو نه کېږي.